د بخونکې او مهربانه څښتن تعالی په سپېڅلې نامه د څو مهمو خبرونو سر ټکی. د آمو سیند له حوزې د نفتو را ایستلو د ډېرښت هڅې د قانون وزارت او پټرولیم چارواکو ویلي د نویو 15 څاګانو په رامنځته کولو سره به د تیلو 15 سلنه اړتیا بشپړه شي. قرارداد طبق شرایط بسیار خوب پیش میرد، در اوج سروی ها هم صورت میگیرد، همزمان حفر چاه ها نیز صورت میگیرد و استخراج همزمان جریان دارد. په امریکا کې د لاریونونو او نیواکو په لړ کې د بایډن له مرستیالۍ سره د نتنیاهو لیدنه. بل لور ته د یمن حوثیانو مشر خبرداری ورکړی چې پر نیول شویو ښارونو به د دوی بریدونه دوام ولري. ختام الاسبوع الماضي نتنیاهو د افعال عملیاتو شکایت کړی او موږ پرې ټینګار کوو. وایي چې د خدای په مرسته به په ډیرو بریدونو سره تل اویو په نښه کوو. او د بهرنیو ستونزو پر وړاندې پر ګډې همکارۍ د چین او روسیې د بهرنیو چارو وزیرانو ټینګار. چین او روسیا د آسیا پاسیفیک او د سویل ختیځ آسیا هیوادونو د ټولنې دوه مهم هیوادونه دي چې کولای شي د اړیکو او همکارۍ له مخې د ختیځ آسیا په حوزه کې له ستونزو سره مبارزه وکړي. درنو لیدونکو د سلام په وړاندې کولو سره ستاسو پام راګرځوم له تمدن ټلویزیون څخه د دې مهال خبرونو ته. اوس هم بشپړ خبرونه. بیان محمد شفیق وردک. قانون او پټرولیم وزارت د آمو سیند حوزه کې د نفتو د 15 څاګانو د تړون له لاسلیکه خبر ورکړی. ویلی دی چې د دې راسپړنې د چارو په پیل سره به د بازار 15% اړتیا له کورنیو تیلو بشپړه شي. پلورونکي بیا د کورنیو تیلو د کیفیت لوړولو او په هیباد کې لویو نفتي لابراتوارونو په رامنځته کولو ټینګار کوي. اوس مهال د نفتو له 24 څاګانو څخه په ورځیني ډول تر 1350 ټنه اومه نفت را ایستل کیږي. دا په سرپل ولایت کې د قشقري نفتو یوه څا ده. د هیواد هغه پانګه چې کلونه سر پټې پاتې وه، اوس مهال په دې حوزه کې د نفتو 24 څاګانې فعالیت لري چې په ورځني ډول تر 1350 ټنه نفت راوباسي او د کورنیو اړتیاوو 15% پوره کوي. د قانون او پټرولیم وزارت ویاند ویلي چې د 15 څاګانو د کیندلو چارې هم پیل شوي دي چې په بشپړېدو سره به د نفتي توکو بیې یو اندازه راښکته شي. قرارداد طبق شرایط بسیار خوب پیش میرد، در اوج سروی ها هم صورت میگیرد، همزمان حفر چاه ها نیز صورت میگیرد و استخراج همزمان جریان دارد. انشاءالله با گذشت زمان این تعداد چاه ها نیز افزوده خواهد شدن و حجم استخراج نیز بلند خواهد رفتن. دلته د پلازمینې د تیلو په یوه ټانک کې د تیلو ترلاسه کولو په موخه د ملکي او پوځي موټرونو لیکه چلوونکو ویلي چې له کورنیو تیل ګټ اخیستل ورته لومړیتوب لري، خو کیفیت یې باید لوړ شي. از هم وطنهای خود خواهش میکنیم که تولیدات وطنی خود نسبت به تولیدات دیگر کشورها او ترجیح بدن و تا اینکه وطن ما رو به ترقی و رو به خوبی و اقتصاد وطن ما را هم یاری میکنن و تولیدات وطن ما دیگه هم رو به رشد پیدا میکنن. حالا پیشنهاد ما این است که همین کیفیت تل که در داخل تولید میشه باید بالا بره که مردم ازش استفاده کنه، شکایت نداشته باشه. خدا مهربان است، انشاءالله تل ما با کیفیت باشه که بخی تل خارجی استفاده نشه ازش. دائم ما از تل داخلی هم ارزان برام گفته، هم تل خودم باشه مصرف کنیم، فایده خود افغانستان باشه. دا تیلو پلورونکو بیا ویلی چې تر دې دمه کورنی تیل له وارداتي تیلو سره سیالی نشي کولای. تل را خو تو استفاده صحیح نمیشه کاملا، خو کم کم در بازار پیدا شده، اما زیاد شده بهتر است. بخاطر از اینکه اقتصاد وطن، اقتصاد کشور ما بالا میره، کیفیتش بالا بره برای وطن خیلی خوب است. این تلا را استفاده نمی کنیم، تلا وطن خود استفاده میکنیم. په اقتصادي برخه کې هم د تیلو راویستل او د هیواد ځان بسیاینه د کاري بوختیاو د پراختیا لامل کیږي او د خلکو عاید لوړیږي چې په پایله کې د خلکو مالي توان لوړیږي او تولیدي شرکتونه وده کوي. په
دوران که اگر معادن ما واقعا استخراج شود بعد در یک استاندارد بالاتر اینا در داخل پروسس شود، خب پروسس از اینا، استخراج از اینا از ضرورت به نیروی کار دارد دیگه، به سرمایه های ملی ما و شما ضرورت دارد دیگه، اینا جذب بازار کار می شود. وقتی جذب بازار کار شد بعد دوباره همین فرایند تکرار می شود، مردم سایه به درآمد شد، توانی خرید پیدا کرد بازار ما خوب می شود، بازار ما که خوب شد دوباره شرکای صنعتی ما جان می گیرند، تقویت می شود و قوی می شود. دا په داسې حال کې ده چې اوس مهال خلک د تیلو له لوړو بیې شکایت کوي. اوس مهال په پلازمینه کې د یو لیتر ډیزلو بیه 3 افغانۍ او د یو لیتر پیټرولو بیه 2 افغانۍ ټاکل شوې ده. اوس هم څو لنډ خبرونه. د لومړي وزیر مرسیال عبدالسلام حنفي په کابل کې د چین سیلانۍ او کلتور وزارت له مرسیال سره په لیدنه کې د واخان دهلیز د پرانستلو او د دواړو هیوادونو ترمنځ د اقتصادي اړیکو د پیاوړتیا هیلهمندي ښودلې ده. له دې سره ښاغلي حنفي د لوګر مس عینک پر کان د کار له پیلېدو خوښي ښودلې ویلي دي باید په بیړه د دې کان راسپړلو چارې پیل شي. چینایي پلاوي هم د مس عینک په سیمه کې د لرغونو اثارو پر ساتلو ټینګار کړی ویلي دي. افغانستان او چین په بیلابیلو برخو کې تاریخي او پیاوړي اړیکې لري. د بهرنیو چارو وزارت چارسنبالی امیر خان متقی په کابل کې د ترکمنستان له سفیر سره په لیدنه کې د ټاپي پروژه د هیواد له لومړیتوبونو څخه ښودلې. د ټاپي نلیکې پر غځولو او د دواړو هیوادونو ترمنځ اړیکو پر پیاوړتیا یې خبرې کړې دي. د ترکمنستان سفیر هم د ټاپي نلیکې په هکله ځینې معلومات له ښاغلي متقی سره شریک کړي دي. د پاکستان بهرنیو چارو وزیر او د ملګرو ملتونو کډوال عالی کمشنر د افغان کډوالو په اړه ټلیفوني خبرې کړي. د پاکستان بهرنیو چارو وزارت ویلي دواړو خواوو په پاکستان کې د افغان کډوالو د تل لپاره د ستونزو هوارې لارې پر موندلو، د اسلام آباد او ملګرو ملتونو د کډوالۍ څانګې د اړیکو پر ساتلو خبرې کړي. دا په داسې حال کې ده چې له پاکستان څخه د افغان کډوالو د ایستلو بهیر دوام لري. د ایران په مشهد کې د عاشورایي کلتور د ودې په موخه له عرفات تر فرات په نامه نندارتون پای ته ورسید. په دې نندارتون کې چې د افغان کډوالو له لوري په لاره اچول شوی و، په دې تړاو انځورګرۍ، ښکلې لیکنې او د کربلا پیښې په نندارهیز ډول نندارې ته وړاندې شوې. د دې نندارتون ترسره کوونکي وایي دې نندارتون د کربلا پیغام په لیږدولو کې ځانګړی رول درلود او له تود هرکلي سره مخ شوی. د ایران په مشهد ښار کې له عرفات تر فرات د نندارتون پای ته رسیدل. د دې نندارتون د ترسره کولو موخه د عاشورا پیغام کلتور ته وده ورکول وه چې د لیدونکو له تود هرکلي سره مخ شوی. ترسره کوونکي وایي هره شپه له 1500 تر 2000 کسانو له دې نندارتونه لیدنه کوله او د هنر په کړۍ کې د عاشورا پیغام پر لیدونکو ځانګړې اغیزه درلوده. شبانه حداقل بین 1.5 تا 2000 نفر بازدید کننده داشت و غرفه های مختلفی که از نظر هنری ما در بخش تجسمی، بخش نقاشی، خطاطی و نقاشی و پوستر داشتیم مورد استقبال بسیار گرم مردم قرار گرفت. ما هنر با دنیای زیبای پیام عاشورا آمیخته کردیم و به صورت تصویری و هنری و مجسمی این نمایشگاه را ما ایجاد کردیم و این باعث شد که استقبال مردم و آگاهی مردم نسبت به معارف عاشورا و نسبت به واقعه عاشورا و پیام عاشورا بلند برد. په دې نندارتون کې د 12 افغان هنرمندانو آثار نندارې ته ایښودل شوي و چې انځورګري، نقاشي، ښکلې لیکنه او د کربلا پیښې نندارېزې برخې رانغښتې. بخش خوشنویسی که واقعا تداعی پیام های عاشورا و تداعی این شجاعت ها و ایثار ها بود، ما در قالب تابلوهای بسیار کوچک و نفیس اینها را بنابر مشورتی که با مسئولین نمایشگاه کرده بودیم هدیه می دادیم به بازدید کننده ها. په دې نندارتون کې کوچنیانو هم خپل رول ادا کړی دی او د کربلا پیښې د تبلیغ او د خلکو په لارښوونه کې مهم رول لوبولی. حسی که مردم داشتن چیزی بود که من خودم رو در اون صحنه میدونستم و حسی که مردم داشتن فکر میکردم واقعا توی داخل اون صحنه هستن. لعرفات تر فرات نندارتون تر لس ورزو دیران مشهد په گلشهر که پرانستلای بود.
دامی روغتیا وزارت وایي د افغانستان د اړتیا وړ 25% درمل په کور دننه کې تولیدیږي او ځان بساینې ته د رسېدو لپاره هڅې روانې دي. د دې وزارت چارواکي همدارنګه وایي د نویو لابراتوارونو په جوړولو سره بازار ته د بې کیفیته او نیټه تیرو درملو له داخلېدو مخنیوی شوی. هممهاله د درمل جوړوونکو ټولنې یو ځل بیا له کورنیو تولیداتو د ملاتړ غوښتنه کړې ده. د په کابل کې د درملو یوه تولیدي کارخونه ده. هغه کارخونه چې له کره څېړنې وروسته بېلابېل ډوله شربتونه او ټابلیټونه بازار ته وړاندې کوي. د راپورونو له مخې اوس مهال د اړتیا وړ 25% درمل په کور دننه هېواد کې تولیدیږي. دلته په پلازمینه کې د کورنیو درملو پیر او پلور بازار د خلکو ترمنځ تود دی. تابلت داریم، سیروم داریم، شربت داریم و خوب کمپانیای با کیفیت. بعضی ها متاسفانه که بگوی وطنی میگه حتما کدوم مشکل داره، اما باور کنین بسیار کیفیت خوب داره. بعضی دواهای آنتی اسید هستک، مولتی ویتامین هستک، دواهای اعصاب هست، دواهای تب هستک، برای میکروب هستک. تمام دواها جور شده فابریکای وطنی ما هستک، فابریکای افغانستان است که هم کیفیت داره و هم بر ما ارزان مفته. فعلا ما اینجا اومدیم پیش دکتر صاحب و ای چی که است که دواهای خوبی یعنی وطنی را میتونه استفاده بکنه و همچنان دواهای خارجی را میتونه استفاده بکنه. یعنی دواهای باید چی شوه جستجو شوه زیر بررسی قرار بگیره. دواهای تاریخ تیر شدگی چیزا را باید استفاده نکنه در دواخانه. اوز محل ده هیواد پا بیل بیل ولیتونو که ده درمل و یزر سلو تولیدی کارخونه فعاله دی. دام روختی وزاره چارواکی بایی پیتی رو کالو که ده درمل و تولید لدری سلونو چخه 15 سلونو تا الور شوی او پا افغانستان که جو شوی چو قلم درمل لحیواد بهر هم صادری گی. تولیدات داخلی دوا در بازار ما شما 3-5% بوده و حال الحمدلله از 20-25% ما با تولیدات داخلی متکی هستیم و حتی در بعضی بخش های ادویه تولیدی را به کشورهای خارجی نیز صادر کرده ما این سلسله جریان دارد. لبلوری په بازارونو کې د بکیفیت او نیټتیرو درملو پیر او پلور لا هم یوه جدي ستونزه ده. د روغتیا وزارت بیا ژمنه کوي چې په بیلابیلو ولایتونو کې به د معیاري لابراتوارونو په جوړولو سره د وارداتي او تولیدي درملو کیفیت لوړ شي او بازار ته به د نیټتیرو درملو مخه ډب شي. الحمدلله امسال ما 650 میلیون افغانی بودجه داریم به خاطر 4 لابراتوار بزرگ که در قندهار، هرات، مزار و ننگرهار کارایشان آغاز خواهد شد در روزهای نزدیک انشاءالله. در این لابراتوارها در پهلوی مواد غذایی همه اقلام و همه اقسام دوا، مواد خام دوا، تجهیزات طبی و حتی مواد شوینده در این لابراتوارها کنترل کیفیتشان خواهد شد. از دوای خود وطن ما شما استفاده شده، هم تاریخش نگذشته و هم تحت شوهای آفتاب و یا در انتقال راههایی که مثلا دواها توسط شوهای آفتاب تخریب نشده، همچنان با آب و رطوبت تخریب نشده، خوب است. اگر از دواهای خود وطن ما استفاده شده هم ارزان است هم با کیفیت بهتر است. لدی سره د درمل جوړونکو ټولنه وایي ځان بساینې ته د رسیدنې لپاره له دوی د حکومت ولس ملاتړ اړین دی. دوی له حکومت غواړي چې د ورته درملو پر وارداتو ګمرکي تعرفه لوړې کړي او ولس دې هم د ملاتړ په پار له کورنیو درملو ګټه واخلي. تقریبا خود کې پښوی او نور دوایانې چې دي، نور لکه شربات، ټابلیټ، کپسول او انجکشن، دا کې ان شاء الله چې پرمختګ روان دی. ان شاء الله په راتلونکو څلور پنځو کالو کې چې د دولت او د نظام ورسره همداسې همکاري وي او افغانستان به نورو درملو وارداتو ته هغه ونه لري. له د ټولو سره افغانستان همدا اوس په کور دننه 680 قلمه درمل تولیدوي چې د 2 قلمه درملو په تولید کې ځان بساینې ته رسیدلی دی. د امریکا ولسمشر ټاکنو احتمالي نوماندې له بنیامین نتنیاهو سره په لیدنه کې د غزې پر ناورین کلکه نیوکه کړې ویلي دي چې په دې هکله به پټه خوله پاتې نه شي. دا لومړی ځل دی چې یوه امریکایي چارواکې په جدیت سره په دې هکله غبرګون ښکاره کوي. بل لور ته د یمن حوثیانو د اسرایلي رژیم د جنایاتو د بام په هکله خبرداری ورکړی ویلي دي. د جنایاتو په دوام سره به پر نیول شویو سیمو د دوی بریدونه هم دوام ولري.
لامریکای چارواکو سره د لیدنې پر مهال سپینې ماڼۍ ته نږدې پر واټونو د سور رنګ شنل او په غزه کې د اسرایلي رژیم د جنایاتو او په دې جنایاتو کې د امریکا د ګډون پر خلاف د خلکو په وینو د سرو لاسونو ننداره. په امریکا کې د نتنیاهو پر وړاندې لاریونونه دوام لري او تیره ورځ د امریکا کانګرې مخې ته پراخ لاریون شوی و. په دې لاریونونو کې د امریکا بیرغ سوځول شوی چې له امله یې په دې هیواد کې ډیری ناندرۍ رامنځته کړي دي. هر چا چې هلته شتون درلود یوه ساده غوښتنه یې لرله. دا غوښتنه له نهو میاشتو راهیسې شتون لري. سیاسیون باید دې غوښتنې ته پاملرنه وکړي. خلک اوربند ته سترګې په لاره دي. د بایډن له مرستیالې او په ولسمشریو ټاکنو کې د دیموکراتانو احتمالي نوماندې سره د نتنیاهو لیدنې ډیری غبرګونونه راپارولې. کاملې هریس په دې لیدنه کې پر نتنیاهو چې په غزه کې جنایات په لار اچولي تر ډیر فشار لاندې راوستلی دی. دی له دې لیدنې وروسته ویلي چې د غزې د ناورین پر وړاندې به پټه خوله پاتې نه شي. That Israel is able to defend itself. What has happened in Gaza over the past دی ویلی مونږ د وژل شویو ماشومانو د وګیو او ناهیلو کسانو د انزورونو لیدونکو چې کله هم د لومړي دوهم دریم او حتی څلورم ځل لپاره کډوالۍ ته اړ کړل شوی دي او د وی سرپنا په لټه کې دي. مونږ نشو کولای پر دې ډول غمیزو سترګې پټې کړو. مونږ نشو کولای د دې ډول ځورېدنو په هکله بې غوري وکړو او زه به هیڅکله په دې هکله پټه خوله پاتې نه شم. کاملا هریس هم تیره ورځ په کانګرس کې د نتنیاهو خبرې تحریم کړې وې. د جو بایډن پر خلاف د غزې په تړاو د اسرایلي رژیم پر وړاندې کلک دریځ خپل کړی دی. له دې سره چې هریس له اسرایلي رژیم سره د امریکا د مرستو ملاتړ کوي خو وایي چې دا مرستې باید له کوم قید او شرط پرته نه وي. د اسرایلي رژیم پر وړاندې د دې جدي او کلک دریځ د نړیوالو رسنیو د خبرونو په سرټکو اوښتی. ډیری په دې اند دي که چیرې کاملا هریس سپینې ماڼۍ ته لاره پیدا کړي کیدای شي د بهیر ته بدلون ورکړي. Palestinian people for the first time ever د ویلی د لومړي ځل لپاره د حق او د فلسطینی هیواد د برخلیک په اړه خبرې کړې دي. کیدای شي دا مسایل یوازې تر خبرو پاتې شي خو بیا هم به ساري څرګندونه شمیرل کیږي. لټولو مهمه دا چې د فلسطین مسله انساني کړه او موږ د لومړي ځل لپاره ولیدل چې وی امریکایي لوړپوړي چارواکي په پرله پسې توګه د فلسطینی ماشومانو میرمنو کورنیو لوږې او کډوالۍ په اړه خبرې کړې. دا ستر کار دی چې کیدای شي د اسرایلي رژیم پر وړاندې د امریکا د دریز د بدلون لامل شي. خو بل لور ته په غزه کې د اسرایلي رژیم جنایات په خپل زور سره روان دي او په دې وروستیو کې د اسرایلي رژیم پاوځ د غزه میشتو پر وړاندې په نوي ډول جنایاتو لاس پورې کړی دی. د حوثیانو مشر هم خبرداری ورکړی که چیرې دا جنایات پای ته ونه رسول شي دوی به هم خپلو بریدونو ته دوام ورکړي. العدو كان مندهشا ومصدوما دی ویلی نتنیاهو د افعال عملیاتو شکایت کړی او موږ پرې ټینګار کوو. وایي چې د خدای په مرسته به په ډیرو بریدونو سره تل اویو په نښه کوو. یافا پر تل اویو د امن حوثیانو د وروستي برید نوم دی چې دا رژیم او د دوی لویدیځ ملاتړ یې حیران کړي دي. دی غورځنګ تیره اونۍ د یوه زیرک توغندې په وسیله پر تل اویو برید کړی چې له امله یو شمېر یهودیانو ته مرګ ژوبله هم اوښتې ده. د چین او روسیې بهرنیو چارو وزیرانو د ستونزو پر وړاندې له یوه بل سره پر همکارۍ ټینګار کړی. د چین بهرنیو چارو وزیر ویلي د دواړو هیوادونو ترمنځ همکاري خپلې وروستۍ کچې ته رسېدلې او چین له روسیې سره د نړیوالو ستونزو د هوارۍ په برخه کې همکارۍ ته چمتو دی. د روسیې بهرنیو چارو وزیر هم ویلي دواړو هیوادونو د خپلو مشرانو ستراتیژیکو لارښوونو له مخې همکاري ډیره کړې او دا برخه به نوره هم پیاوړې کړل شي. د ستونزو پر وړاندې د دوه سترو ځواکمنو هیوادونو له لوري پر همکارۍ ټینګار. په لایوس کې د چین او روسیې بهرنیو چارو وزیرانو د لیدنې پر مهال د اړیکو پر پراختیا ټینګار کړی دی. د چین بهرنیو چارو وزیر وانګی ویلي که چیرې روسیه له بهرنیو ستونزو سره مخ کیږي چین به د دې هیواد همکارۍ ته ورودانګي. د ویلي چین او روسیه د آسیا پاسیفیک او د سویل ختیځ آسیا هیوادونو د ټولنې دوه مهم هیوادونه دي چې کولی شي د اړیکو او همکارۍ له مخې د ختیځ آسیا په حوزه کې له ستونزو سره مبارزه وکړي.
ویروسی بهرنیو چار وزیر سرگی لاروف هم ویلی دواړه هیوادونه پیاوړي اړیکې لري او دا ستراتیژیکې اړیکې به نورې هم پیاوړي کړل شي. د ویلي مسکو او بیجنګ د سویل ختیځ آسیا هیوادونو په محوریت همکاري او د بهرنیانو د لاسوهنې مخنیوي په برخو کې خپلې ملګرتیا ته دوام ورکوي. د دې دوه ختیځو زبرځواکو هیوادونو اړیکې د لویدیځ په ځانګړې توګه له امریکا سره ترینګلې شوې دي، خو بیجنګ بیا څه ناڅه له امریکا سره خپلې اړیکې ساتلې او له دوی سره یې د شخړو د رامنځته کېدو مخنیوی کړی دی چې ټاکل شوې. په دې هکله د دواړو هیوادونو بهرنیو چارو وزیران هم له یو بل سره وګوري. د ویلي د بهرنیو چارو وزیر وانګي به له خپل امریکایي سیال سره په لایوس کې وویني. دواړه اړخونه به د ګډو ګټو لارو په هکله له یو بل سره نظرونه شریک کړي. دا په داس حال کې ده چې له اوکراین د امریکا د ملاتړ له مخې د مسکو او واشنګټن اړیکې تر ډیره ترینګلې شوې دي. په دې وروستیو کې مسکو ویلي اوس مهال د روسیه او امریکا ترمنځ عملي اړیکې شتون نه لري. په ایتوپیا کې د شنبې په ورځ د ځمکې ښویدنې په پیښه کې د مړینې شمېره 262 کسانو ته رسېدلې. د ملګرو ملتونو بشر حقونو چارو همغږي کوونکي خبرداری ورکړی چې کیدای شي دا شمېره 500 ته لوړه شي. د سیمې په لاره کې ستونزې د ژغورنې او مرستې برخې له خنډونو سره مخ کړې، خو له دې سره تر اوسه په دې لرې پراته سیمه کې خلک امنو سیمو ته لېږدول شوي. د ایتوپیا په ګوفای سیمه کې د ځمکې ښویدنې پیښه رامنځته شوې او له دوشنبې سهاره تر اوسه خلک د خپل او خپلوانو په لټه کې دي. له نورو سیمو خلک له بیل او نورو لاسي توکو سره د خلکو ژغورنې ته رارسېدلې او دې سیمې ته د سمې لارې د نشتون له امله د ماشینونو لېږدول ناشونی بریښي، خو له دې سره د ډیریو کسانو مړي راایستل شوي او ژوندي خلک له ډیریو ستونزو سره مخ دي. دی ویلی زما مشر ورور او خور مړه شوي دي، زما اخی او ټولو ماشومانو یې سا ورکړې ده، ټول خپلوان مې له لاسه ورکړي، ما د خپلې کورنۍ دیارلس غړي خاورو ته وسپارل. د ملګرو ملتونو بشر دوستۍ چارو همغږي کوونکي خبرداری ورکړی چې د ځمکې ښویدنې دې پیښې د مړینې شمېره کیدای شي تر 500 ورسیږي. دا پیښه هغه مهال خونړۍ شوه کله چې خلک د لومړي ځل ځمکې ښویدنې قربانیانو ته د مرستې لپاره ورغلي وو چې د دوهم ځل لپاره ځمکې ښویدنه رامنځته شوه. دی ویلي خاوان مې مړ شو، خور مې هم مړه شوه، خو مړي یې تر اوسه نه دي ترلاسه شوي. زما لپاره دا توره ورځ ده. د ملګرو ملتونو د څانګې د چارواکو په وینا له دې پیښې ژغورل شوي 15,000 کسان له دې سیمې ایستلو ته اړتیا لري. دا پیښه د دوشنبې په سهار له موسمي اورښتونو سره هممهاله رامنځته شوه. ایتوپیا 1,000,000 نفوس لري او د افریقا قارې دوهم ډیر نفوس درلودونکی هیواد شمیرل کیږي چې د جغرافیه او خواره شوي نفوس له مخې ډیری مهال له طبیعي پیښو سره مخ وي. د امریکا پخوانی ولسمشر باراک اوباما د دې هیواد په ولسمشریو ټاکنو کې له کاملا هریس څخه ملاتړ کړی. ویلی دی د ده په اند هریس به د امریکا لپاره تر ټولو غوره ولسمشر وي. له دې سره د ویلي له کاملا هریس به په ټول واک او ځواک سره ملاتړ کوي تر څو دا په ولسمشریو ټاکنو کې بریالی شي. دا په داس حال کې ده چې 81 بایډن له ډونالډ ټرمپ سره له مناظرې وروسته تر ډیرو نیوکو لاندې راغی چې په تراس کې د فشارونو له امله له نوماندۍ لاس اخیستو ته اړ شو. د اټکله مخې د هیواد او سیمې یو شمېر لویو ښارونو د سبا ورځې د هوا حالات. کابل شین 15-14، بامیان شین 16-12، جلال آباد شین 3-4-9، غزنی شین 4-14، کندهار شین 5-4-6. کندوز شین 3-4-6، لهکرگاه شین 6-4-8، مزار شریف شین 3-4-8، نیلی شین 6-14، هرات شین 2-4-4-8.
اسلام آباد اورک 15.28، تهران شین 2.28، دبی شین 9.30، دهلی اورک 4.30، او مکانی مورز 2.29. په پای کې د څو مهمو خبرونو سر ټکی یو ځل بیا. د آمو سیند له حوزې د نفتو راایستلو د ډیریکټ هڅې د قانون وزارت او قانون او پټرولیم وزارت چارواکو ویلي د نویو 15 څاګانو په رامنځته کولو سره به د تیلو 15% اړتیا بشپړه شي. قرارداد طبق شرایط بسیار خوب پیش میرد، در اوج سروی ها هم صورت میگیرد، همزمان حفر چاه نیز صورت میگیرد و استخراج همزمان جریان دارد. با امریکا که دی لاریونون او نیوکو پلر که دی بایدن لمرسیال سره دی نتانیاهو لیدنه، بلور تا دی امن حسین و مشر خبرداره ورکرده چه پر نیول شوی و کارونو با دی دوی بریدونه دوام بلری. نتانیاهو د افعال عملیاتو شکایت کړی او موږ پرې ټینګار کوو. وایي چې د خدای په مرسته به په ډېرو بریدونو سره تل اویو په نښه کوو. او د بهرنیو ستونزو پر وړاندې پر ګډې همکارۍ د چین او روسیې د بهرنیو چارو وزیرانو ټینګار. چین او روسیا د آسیا پاسیفیک او د سویل ختیځ آسیا هیوادونو د ټولنې دوه مهم هیوادونه دي چې کولای شي د اړیکو او همکارۍ له مخې د ختیځ آسیا په حوزه کې له ستونزو سره مبارزه وکړي. درنو لیدونکو، دا تر دې مهاله څو مهم خبرونه. له ملتیا څخه مننه. تر بیا ښې چاره.